خپل مخونه پکې ګورئ، آینه مسلمانان کړئ، خپل مخونه پکې ګورئ، آینه مسلمانان کړئ، د روژې مسلمانانو کرونی مسلمانان کړئ، خپل مخونه پکې وینئ، آینه مسلمانان کړئ، د روژې مسلمانانو کرونی مسلمانان کړئ. ایټم بم مو په کار راغی، میزایل مو استعمال کړ، ایټم بم مو په کار راغی، میزایل مو استعمال کړ، نالیدلې بلا راغله، تاسو دې مسلمانان کړئ. ایټم بم مو په کار راغی، میزایل مو استعمال کړ، نالیدلې بلا راغله، تاسو دې مسلمانان کړئ. او دغه څو شعرونه به درته زاړه ویمه چې په غټو غټو خلکو به یې وړې وړې خبرې خرڅولې، په غټو غټو خلکو به یې وړې وړې خبرې خرڅولې، د کلي یو ماشوم خار کې ګورګورې خرڅولې. ما وې زما بچی به چېرته جنګله استعمال کړي، ما ځکه د بابا د وخت زغرې خرڅولې. ما ویل زما بچی به چېرته جنګله استعمال کړي، ما ځکه د بابا د وخت زغرې خرڅولې، او د دې قام په ذهنونو باندې ځکه اثر نه کوو، د دې قام سندرغاړو به سندرې خرڅولې، د دې قام په ذهنونو باندې ځکه اثر نه کوو، د دې قام سندرغاړو به سندرې خرڅولې. نه نه دې د سوال مه وایه، نه نه هغې سوال